ټاون دی او په ټاون کې هر سیز د اور په بای وي کاکاجی ته مې وی چې مالټا پسو دا نو راته وی چې په 50 روپے مالټا دا نو ما ته چې ګورا په 200 روپے مالټا یې کا د دې ګاډې نه با خټیک ټاک دی وی میاشتې مزدوری وکي او سب روزانه ځان ستړی کې او په 50 روپے مالټا به خرڅه ما درزن پسو دی او په 1500 نو فکر مې کاو چې دا گرانی پرشتیاو داسې ده کنه دا موږ داسې جوړه کړې ده خو بیا چې کله په بورډ بازار کې یا د باچا خان چوک کې پښتنو کې همدا مالټې بتا تا په یو نیم سل یا په 200 روپیا باندې درزن میلاویږي او موږ په خپل ظالمان شوو او څوک چې په خپل ظالمان شي نو رب کائنات بیا په خپل دا فرمای چې زه دغه قام حالت تر هغې نه بدلوم تر سوچ یو قام په خپل د خپل حالت بدلولو ته کوشش نه کړي او په خپل نو به روان دي شوی دا ګرانی مون په خپل جوړه کړي دا نو مې چې مناسب مزدوري خیر دی وکا مناسب دلته په ډیر شه خرڅه کا په 15 ډیر شه خرڅه کا نو چې په 50 روپیا باندې مالټه شي نو انسان احساس کم تر نه زیات پریشان شي چې لکه ظالم دی انډیا نو ته چې په یو مالټه کې 40 روپے ګټې نو ته څه وایې چې ګنې زه د دې یوې ګاډۍ نه ټول آمدن پوره کومه او خپل ځان پوره کومه نو مایځه هر سړی غل دی خو موقعه غواړي او ور سړی د خپل توان پورې د ظلم کوشش کوي اوس په تاسو وایې چې نه نو نه به دې اغستې او چې مالټې نه شي اغستې نو بیا خبرې سره کې او یا یې ارمان لري چې خپل بچولو به کور ته یوسم او بیا داسې تن له په لاس باندې ورشي چې هغه ورته په 50 روپیا باندې مالټه ووایي اوس په دا خلک ماته دا هم وایي چې نه نو ستا او د دې مالټې خپلو کې څه نالګي خو نه ده چې کله درته ګرانې میلاویږي او کله درته وچې میلاویږي نو زما ورسره هېڅ نالګي نشته دی زما د خوښې فروټ دی خو دا موضوع مې صرف په دې بیانوله چې دا ظلم بند کړي او تر سوچ دا ظلم هم داسې وي نو موږ به کلم بدل نشو ډالر به همدغه شان په بره رواني پیټرول به همدغه شان په بره رواني او موږ به همدغه شانتې په ښکته ځو روپۍ به همدغه شانتې په ښکته ځي او زموږ په ټولنه کې به ژوند کول دا همدغه شانتې ګران وي په 50 روپۍ مالټه یاد ساتئ.